که څه هم له دې وړاندې چارواکو د هر راز اختلافاتو موجودیت رد کړی، خو تازه د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراج الدین اقانی یو لړ مسایل د اختلافاتو لامل بللی دي. نوموړي په ننګرهار کې له قومي مشرانو او استادانو سره د لیدنې پر مهال ویلي چې یو لړ واړه مسایل د اختلافاتو سبب کیدای شي، خو زیاتوي چې ورته مسایل باید لوی نه شي. اقانی په دې څرګندونو کې د نظام پر بقا ټینګار کړی او زیاته کړې ده چې دې هدف د رسېدو لپاره باید واړه اختلافي مسایل ژر تر ژره حل شي. مختلف فکرونه وي، مختلف احزاب وي، سمتونه وي، شخصیتونه وي، بس په دې سره ورانی شوه، خپل مقصود و هدف درنه پاتې و. دغه خبرې د نن چې تاسو وکولې دا مو نشو برداشت کولی، خو که موږ دا ګذشت او برداشت لرلی دا مشکلات بیا نه جوړېدل. اوس موږ په دې ډېر ویرېږو چې خدای پاک د څلوېښت پنځه څلوېښت کالونه وروسته یو وحدت رامنځته کړو، یو امنیت خدای رامنځته کړو. دا شته ستونزې به موږ دومره نه غټوي چې په اختلاف یې بدل کړو، په جنجال یې بدل کړو. نوموړي د حکومت او خلکو ترمنځ واټن ته هم اشاره کړې او زیاته کړې ده چې د حکومت او خلکو ترمنځ د باور فضا د لا پیاوړتیا په موخه هڅې دوام لري. اعتماد راولي خپل منځ کې، د اعتماد سره د ولس او د حکومت منځ کې همبستګي چې کومه ده، ولسی نظام چې کوم دی هلته جوړېږي چې ورځ په حکومت باندې عمارت باندې اعتماد وکړي. په دې کتنه کې یو شمېر استادانو د نجونو پر مخ د پوهنتونو او ښوونځیو دروازو د پرانیستلو غوښتنه هم وکړه. دغه استادانو وایي چې خلک د حقاقونو ترلاسه کولو لپاره مشروع شرایط مني او زیاتوي چې د ښوونځیو او پوهنتونو دروازو په بندولو سره باید مجبور نه کړای شي چې خپلې لوڼې بهر ته د زده کړو لپاره ولېږدوي. هغه یو لوی بحران چې زموږ وطن کې روان دی او په ټوله دنیا کې روان دی، هغه د اقلیم بدلون دی. ننګرهار پوهنتون د خپل جایګاه په اساس د اقلیم د بدلون تر عنوان لاندې یو بین المللي کنفرانس جوړوي، او موږ همدا اوس تاسو ته دعوت ورکوو او بیا رسمي دعوت به هم ستاسو حضور ته به ورسیږي. چې نور مشران هم زموږ دلته راشي او دغسې دا زموږ مشکلات واوري او دا پوه شي چې د ملت څه حال دی، په کوم سرنوشت اخته دی. په ورته مهال د سیاسي چارو کارپوهان د سراج الدین اقانی څرګندونو په تړاو بېلابېل لیدلوري لري. زما عقیده دا هم ده که چیرې اسلامي امارت د نجونو مکتبونه خلاص کړي، جهان به دوی ته په مثبت سترګه وګوري او د تعامل دروازې به خلاصې سي. ما نظر دا ده چې اسلامي امارت د شریعت په چوکاټ کې دغې معضلې ته د پای ټکی کیږي او د خپل طبیعت نه تیر سي، فقط د شریعت په رڼا کې ورته فیصله وکړي. له دې وړاندې په هرات کې سراج الدین اقانی یوې غونډې کې ویلي و چې د نجونو ښوونځیو پوهنتونونو پر پرانیستلو کې اختلافات موجود دي. نوموړي ډاډ ورکړی و چې د نجونو پر مخ د ښوونځیو پوهنتونو د پرانیستو په موخه د معقولې حل لارې د پیدا کولو په هڅه کې دي.